د ټاکنو کمیسیون لخوا په یو شمېر ولایتونو کې د رایې ورکونې د سلګونو مراکزو راکمول. په چرخي پله زندان کې د 15 جنایي مجرمینو اعدامېدل. او شمالي کوریا وایي نوې بالستیک توغنده یې د امریکا ټوله خاوره تر پوښښ لاندې راوستې ده. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنۍ او بهرنۍ خبرونو ته خراغلاست. نن چهارشنبه د 2018 نوي کال د لیندې میاشتې اتمه نیټه ده چې د روان میلادي کال د نومبر میاشتې له 9 نیټې سره برابره ده. اوس هم پوره خبرونه. د ټاکنو کمیسیون په یو شمېر ولایتونو کې د رایې اچونې سلګونه مراکز راکم کړي دي. ظاهرا کمیسیون د دغه کار لامل نامني بللې ده، خو د کمیسیون دې کار د ملي شورا د غړو جدي غبرګونونه پارولي او دا کارې په ټاکنو کې له ګډونه د یو شمېر پښتني سیمو خلکو د محرومولو په معنا بللې دي. بلخوا په داسې حال کې چې د ټاکنو کمیسیون د اداري پلاوي وخت پای ته رسېدلی، د ټاکنو کمیسیون وایي د نوي کمیشنر تر راتګه پورې به خپلې چارې په همدې ډول مخکې وړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون لخوا په ټول هیواد کې د رایې ورکونې د مرکزونو د تثبیت او ارزیابۍ لړۍ دوام لري، او په دې ترڅ کې تر اوسه د ډېرو ولایتونو مرکزونه ارزیابي شوي دي. د کمیسیون د ارزیابۍ او تثبیت په دې پروسه کې په یو شمېر ولایتونو کې د رایې ورکونې مرکزونه ډېر زیات رقم شوي او په ځینو نورو کې بیا په خپل حال پاتې دي. د بېلګې په توګه په پکتیکا ولایت کې ټول 268 مرکزونه وو چې د نوي مرکزونو په راکمولو سره 168 ته راټیټ شوي دي، خو په بامیانو ولایت کې بیا 188 مرکزونه دي چې ټول تایید شوي او یو مرکز هم نه دی پکې کم شوی. همدارنګه په بلخ، تخار، دایکندي او کابل کې یوازې 2 مرکزونه راکم شوي، خو په مقابل کې بیا په ننګرهار، غزنی، قندهار، لغمان او نورستان کې سلګونه مرکزونه کم شوي دي. د کمیسیون مسؤلان د دې کار لامل امنیتي ننګونې بولي. در واقع به برخی از ساعات افغانستان به لحاظ امنیتی تیمای عملیات صحابی کمیسیون مستقل انتخابات نتونسته که مراجعه بکنه، که از جمله در 32 ولسوالی در سراسر افغانستان است که به طور مطلق نرفته. بازم مؤکدن میگیم که تا زمان برگزاری انتخابات در صورتی که شرایط امنیتی انشاءالله در کشور ما مساعد بشه میشه که ما تیمای سیار ایجاد بکنیم. خود ټاکنو کمیسیون د کار بیا د ملي شورا د غړو جدي خبرګونونه لپاره ولې دي. د ملي شورا غړي د کمیسیون د پریکړه په ټاکنو کې لګډون څخه د یو شمېر مشخصو سیمو د خلکو محرومولو په معنا بولي او وایي هیڅ کله به د دې پریکړې د عملي کولو اجازه ورنه کړي. بدبختانه چې د انتخاباتو کمیسیون جنجال دغه تر رسیدلی چې په ځینو نامنو ولایتونو کې پرختیا هم د انتخاباتو مرکزونه کم کړي دي او په ځینو ولایتونو کې ډیر کړي دي، لکه مثلا دایکندي ولایت کې ډیر شوي دي او د برعکس د پکتیا په ولایت کې کم کړي دي، او دا یو لوی جفا ده. اما برعکس په دغه رقم توتیو باندې د افغانستان د خلکو په منځ کې تفرقې رامنځته کیږي، او د انتخاباتو کمیسیون نه باید چې دغسې یو عمل وکوي چې خدای نه خواسته سبا د افغانستان د قومونو او یا هم د ولایتونو ترمنځ د انتخاباتو په سر شخړې ولاړې شي. خو باید هیچ شهروند افغانستان از حق رای دادن محروم نشود و ای وظیفه و مسئولیت مکلفت درجه یک دولت و نیروهای امنیتی است که به خاطر تامین امنیت انتخابات و به خاطر از اینکه مردم بتانه آزادانه رای بدن ایجاب میکنه که از محکم دولت در فکر تامین امنیت و مساعد ساختن شرایط رای شهروندان در انتخابات باشه. اگر در این رابطه د کومو در مابینس، د ژبو در مابینس، د متکو در مابینس بی اتفاقی او نفاق ته لمن وی، د دې باید مخنیوی ضرور دی او اړین دی باید مخنیوی وسی او بوجه مخنیوی کو. هیڅ چاته نور موږ دغه اجازه په افغانستان کې نه ورکو چې افرادی برنامه پر موږ باندې تطبیقی یا غیر قانوني حرکتونه د خپل شخصي ګټو یا د منطقي د استخباراتو په خاطر باندې د افغانستان پر خلکو باندې تطبیقی. بلخوا په داسې حال کې چې د ټاکنو کمیسیون د اداري هیئت وخت پای ته رسېدلی، خو لا هم هغوی په غیر قانوني ډول خپل کار ته دوام ورکوي. د کمیسیون مسؤلان وایي چې د نوي کمیشنر تر راتګه پورې به همدغه اداري هیئت کار کوي. په منظور یې که در فعالیت های روان و روان دی آمادگی ها برای برگزاری انتخابات سکتگی رونما نگردد،
الى معرفی عضو جدید کمیسیون در جریان 20 روز آینده. معاونین و منشی و سخنگوی فعلی کمیسیون کماکان به عنوان معاون و منشی سخنگو به کارهای خودشان ادامه دادند. معاون عملیاتی کمیسیون در جریان این مدت سرپرستی کمیسیون را به عهده داشته باشد و به محض معرفی عضو جدید انتخابات داخلی برگزار می‌گردد. د ټاکنو خپلواک کمیسیون داسې مهال په یو شمېر ولایتونو کې د رای ورکونې سلګونه مرکزونه راکموي چې په تیرو ټاکنو کې هم د یو شمېر مشخصو سیمو خلک د نامنیو په پلمه په ټاکنو کې له ګډون څخه محروم شوي وو. بلخوا بیا د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون وایي د رای ورکونې مرکزونو په اړه شته شکایتونه څېړي. دغه کمیسیون چارواکي وایي د رای ورکونې مرکزونو د تثبیت په اړه هر ډول شکایتونو ته رسیدګي کوي او دوی د څېړلو په اړه پوره چمتووالی لري. په همدې حال کې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون چارواکي نامنی د مرکزونو د تثبیت پر وړاندې جدي ستونزه بولي او زیاتوي چې په نامنه سیمو کې به ټاکنې په پخواني حالت ترسره شي. په داسې حال کې چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون غړیو د رای ورکونې مرکزونو د غوراوي پروسې له پای ته رسېدو خبر ورکړی، خو د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون چارواکي بیا په دې اړه شته شکایتونو ته د رسېدګۍ لپاره د پوره چمتووالي خبر ورکوي. د معلوماتو له مخې د ټاکنو خپلواک کمیسیون په یو شمېر ولایتونو کې د رای ورکونې مرکزونه زیات او په ځینو نورو کې کم کړي دي، خو د شکایتونو کمیسیون وایي په دې اړه هر ډول شکایت چې ورته ورسېږي په جدي توګه به وڅېړل شي. تمامی شهروندان عزیز افغانستان، اعم از اشخاص حقیقی و حقوقی که در این باره شکایت خاصی را دارند، می توانند سر از روز شنبه مورخ 11 قوس سال روان الی 20 قوس که به مدت 7 روز کاری می شه، شکایات خیش را با ارائه اسناد، مدارک و شواهد با مراجعه به مراجع و مراکزی که خدمت شما اعلان میکنیم شکایات خیش را ثبت نمایند. د ولسی جرګې راتلونکو ټاکنو په اړه د خلکو او سیاسي ګوندونو اندېښنه دا ده چې د ټاکنې له مدیریتي ضعف او د ټاکنیزو کمیسیونونو له لوري په دې برخه کې کمکاري موجوده ده، او د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون په وروستیو اقداماتو سترګې پټې دي. بل پلو د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون مسؤلان نامنی د رای ورکونې مرکزونو د غوراوي په برخه کې جدي ننګونه بولي او ټینګار کوي چې په ناامنه سیمو کې به ټاکنې د پخوا په څیر ترسره شي. مسئله نامنی مشکل بسیار بزرگ است و حتی همی چیزایی که تا کنون هم تثبیت شده، ممکن یک ولسوالی که حال تثبیت شده که ما اینجا مراکز و محلات رای دهی داشته باشیم، در زمان انتخابات اصلا نتونیم اونجا رای دهی به اصلا انتخابات برگزار کنیم، چون اون وقتا ناامن تر شود. لټاکنو د څار بنسټونو په باور د ټاکنیزو کمیسیونونو له لوري ټاکنو ته د چمتووالي په برخه کې نه جدید د دې ښکارندوی دی چې یاد کمیسیونونه په خپله د ټاکنو ځنډول غواړي چې د اوسنیو امکاناتو او پلانونو په پام کې نیولو سره یې د راتلونکو ټاکنو په برخه کې ناهیلۍ زیاتې کړي دي. افغان حکومت د جنایي جرمونو په تور 15 تنه په دار وځړول. د هرات د ولایتي شورا د یو پخواني غړي حاجی اسکر انوري په ګډون 15 تنه د چهارشنبه په ورځ په سرخی پله زندان کې اعدام شوې دي. د کورنۍ چارو وزارت وایي چې یاد کسان د انسان تښتونې او قتل په تور نیول شوي وو چې د درېګونو محکمو له پرېکړو وروسته اعدام شول. افغان حکومت د چهارشنبه په ورځ د جنایي جرمونو 15 مجرمین په دار وځړول. د هرات ولایت دغه 15 اوسیدونکو چې په ترخیب له زندان کې زندانی وو د درېګونو محاکمو لا پریکړې ولسته اعدام شوې دي. په اعدام شویو کې د هرات د ولایتي شورا یو تن پخوانی غړی حاجی اسکر انوري هم شامل دی او پات نور د ظلمی عبدالظاهر فائق تیمورشاه په نومونو یاد شوی چې ټول د یوې ډلې کسان دي. د کورنیو چارو وزارت وایي چې اعدام شوي کسان د انسان تښتونې او قتل په قضیو کې مجرم پیژندل شوي وو چې د جزا قانون مطابق ورته د اعدام سزا ورکړل شوه. امنیتی ځواکونو لخوا دوی نیول کیږي له 15 تنو د دغه بانډ د انسان تښتونکو د بانډ سره. وروسته درې وړه ثلاثه محاکم په دوی باندې د اشد مجازات یا اعدام حکم کې چې د ولسمشر لخوا دغه حکم توشی کیږي چې لځند پرته دغه حکم نن سهار د عدلي او قضایي ارګانونو د نمایندګانو په حضور داش کې تطبیق شه.
د یادولو ده چې له دې وړاندې هم یو شمیر جنایي مجرمین د اعدام په سزا رسول شوي دي، خو نیوکې پر دې دي چې باید دا ډول مجرمین په علني ډول په سزا ورسول شي تر څو له یوې خوا نور خلک ورنه عبرت واخلي او له بلې خوا د جنایي پیښو له کموالي سره مرسته وکړي. حکومت د خپل بقا په هدف پر وخت د رڼو ټاکنو په ترسره کولو کې جدي شي. د دې شورا په باور پر وخت او له رڼو ټاکنو پرته حکومت دوام نشي کولی او اړتیا ده چې د ترسره کولو په هدف مسؤولان د یو میکانیزم له مخې له سیاسي احزابو سره د سلا مشورو له لارې پر مخ لاړ شي. په ورته مهال د حراست او ثبات شورا د ملي یووالي حکومت مسؤولان تورنوي چې د یو شمېر سیاسینو پر وړاندې د دسیسو جوړولو سیاست پر مخ وړي. د ولسمشر لوري د ټاکنو خپلواک کمیسیون د رئیس لری کېدل او د دغه کمیسیون د غړیو ترمنځ خپلمنځي اختلافاتو د ټاکنو پر بهیر د خلکو ترمنځ د بې اعتمادۍ فضا رامنځته کړي. یو شمېر سیاسي احزاب او جریانونه هم د بې اعتمادۍ یا د فضا ته په کتو پر وخت د راتلونکو ټاکنو ترسره کېدو او پکې د شفافیت پر اندېښمن دي. د افغانستان د حراست او ثبات شورا غړي چې د چهارشنبې پر ورځ د یو خبري کانفرنس پر مهال خبرې کولې وایي چې د ټاکنو په تړاو د دوی دریځ واضح دی او لمخې د غجریان پر وخت د رڼو ټاکنو غوښتون کېده. د دې شورا غړي وایي چې پر وخت او د رڼو ټاکنو تر سره کول د حکومت له دوام سره مرسته کولی شي او په همدې خاطر باید د ملي یووالي حکومت مسؤلان له سیاسي اړخونو سره د ګډ میکانیزم لار خپل کړي. شفافیت انتخابات تضمین شوه با میکانیزم تنظیم شوه که این میکانیزم یک مدل حکومتی نباشه. این میکانیزم در مشورت با همه جهت‌های سیاسی افغانستان و بزرگان سیاسی افغانستان به وجود بیاید. اصلاحاتی که از این مکانیزم مشورتی بیرون بیاید برای ما قابل قبول است. په داسې حال کې چې مدوراندی د ملي یووالي حکومت پر مسؤلانو نیوکې وي چې ګواکې د دوی له منځه ځینې کسان د یو شمېر سیاسونو پر وړاندې د دوسیو جوړولو په هڅه کې دي. اوس د حراست او ثبات شورا هم د ملي یووالي حکومت مسؤلان په دوسیسه جوړولو ترنوي او زیاتوي چې د حکومت دغه ډول سیاست د راتلونکي لپاره خطرناک تمامېدای شي. حکومت افغانستان به درستی بداند که تاریخ افغانستان گواه این موضوع است که هر جهتی که هر شخصی که و هر حکومتی که به سیاست تبعید، سیاست اتهام وارد کردن، سیاست دوسیه سازی و سیاست عزل و نصب بیجا و ترد کردن روی آورده و تمکین کرده، نه تنها حکومت‌هایشان رفته که خودشان با حکومت یک جای رفته. پر وخت او درنو ټاکنو په هدف د حراست او ثبات شورا دغه تازه څرګندونې داسې مهال دی چې په عام ګمان حکومت په دې وروستیو کې د یاد بحث د مطرح کولو له لارې د یو شمېر ملي مسایلو په اړه د عامه ذهنیت د تغییر په هڅه کې دی. ولسمشری ماڼۍ وایي د محمد محقق خبرې د هیواد ملي ګټو او نافذه قوانینو په رڼا کې په جدي ډول څېړي. ولسمشری ماڼۍ وایي په تهران کې د اجرایه ریاست د دویم مرستیال محمد محقق وروستۍ څرګندونې د افغانستان بهرنی سیاست ملي ګټو ثبات امنیت او نافذه قوانینو سره په ټکر کې دي او په هیڅ وجه د افغانستان دولت د نظریاتو استازیتوب نه کوي. درک په اعلامیه کې راغلی چې دا نظریات باید په هیڅ وجه د تشنج او د خلکو ترمنځ د نفاق لامل نشي. اعلامیه زیاتوي چې د افغانستان قوانین یوازې د ملي حاکمیت او د هیواد تر ملي بیرغ لاندې د هیواد اتباعو ته د عسکري او نظامي خدمت جواز ورکوي. ارګوای افغانستان هیڅ وخت په نیابتي جنگونو کې خکیل نه او نه به هم اجازه ورکړي چې دغه هیواد پر راتلونکي کې د نیابتي جګړو په ډګر بدل شي. افغان حکومت وایي د افغانستان دولت موسمم دی چې د خپلو اغواتبا او ستونزه چې په نورو هیوادونو کې په شخړو کې شامل دي په سیمه کې د بین المللي موازینو پر اساس د تفاهم او متقابل درناوي له لارې حل کړي. ولسی جرګه وایي د ملي یووالي حکومت له بحران څخه د هیواد استلو پر ځای په خپلمنځي دسیسو کې راګیر دي. د جرګې غړي وایي د حکومت لوړپوړي چارواکي لا هم له ملي ګټو څخه واضح تعریف نه لري او د کورني کړکیچ د مهار پر ځای د پردیو اجنډا د عملي کولو لپاره په لوی لاس نیابتي جګړې ته لمنه وهي. په ورته مهال د اوبو او برېښنا وزارت مسؤلانو د ولسي جرګې په استجوابیه ناسته کې خلکو ته ډاډ ورکړ چې تر 2013 کال پورې به د کابل په ګډون په ډیری سیمو کې د برېښنا ستونزه په اساسي ډول حل شي.
په داسې حال کې چې د ملي یووالي حکومت پر وړاندې په کور دننه د خلکو او سیاسي جریانونو مخالفتونه وخت په زیاتېدو دي، په نظام کې د شامل لوریو ترمنځ د نظر اختلاف هم ورځ تر بلې تازه بڼه خپلوي. د ولسی جرګې غړي وایي د ملي یووالي حکومت مسؤلان له بحران څخه د هیواد د ایستلو لپاره هیڅ راز کړنلاره نه لري او د وضعیت د کابو کولو پر ځای په خپلمنځي اختلافاتو کې راګیر دي. امروز مردم افغانستان قتل عام میشن، امروز افغانستان در حالت نابود شدن است. تمام گروه دهشت افغان، داعش، طالب، جندالله، گروپ های دیگر در داخل افغانستان فعالیت میکنند. ما هیچ برنامه برای کار جنگ نداریم جناب رئیس. افغانستان در کدام حالت است؟ افغانستان طرف بحران روان است. ما نمیخوایم که با فرصت بر دشمن مهیا بسیم. از یک طرف داعش است، از دیگر طرف طالب است. تعدادی از پاکستان دفاع بکنند، تعداد هم از ایران از بیرون دفاع میکنند، تعدادی از رهبرا. ما نمیفهمیم ملت در کجا هست، چرا افغانستان طرف بحران روان میکنند. حکومت سیاست خارجی درست نداره، بنیم امروز تشتت و مشکلات، سیاست داخلی نداره، هر روز لوی جرگه و نشست فلان و فلان. اگر اینها توحید میشد، سیاست خارجی و داخلی حکومت اعلان میشد، امروز هیچ کس اجازه داده نمیشد. د جرګې غړي وایي د ملي والی حکومت لوړپوړي چارواکي لا هم د هیواد د ملي ګټو په تړاو واضح تعریف نه لري او د کورنۍ کړکیچ د مهار پر ځای په غیر مسؤلانه څرګندونو سره په لوی لاس افغانستان په پردیو جګړو کې ښکېلوي. سیاسیون ما اکثرا وابسته است یک مشکل جدی که افغانستان داره به کشورهای بیرون وابسته هستند. از کشورهای بیرون هدایت میگیرند میان در افغانستان، به نام منافع ملی اصلا ما چیزی نداریم. سیاسیون سننزی او په دې نظام که دوی په کلیدی پوستونو کې دي او دوی په بهرنی هیوادونو د خوشحالۍ په خاطر د سوریه د جنگ ته په باره کې افغانان تشویق کی دا دی افغان نانو د تبعی سبب گرزی. در صورتی که دولت ما یا افراد ارشد در چارچوب دولت کار میکنه متهم به حمایت از داعش باشه، ما جایگاه حقوقی خود در سطح کنفرانس های ملی و منطقوی بین المللی و ایراد اعتبار خود از اسم میتونیم فکر په همدې حال کې ولسی جرګې د چهارشنبه په ورځ په کابل ښار او ولایتونو کې د برېښنا د نشتون او اړوند ستونزو په تړاو د اوبو او برېښنا وزارت او برېښنا شرکت مسؤلان استجوابیه ناستې ته رابللي وو. وکیلان وایي سره له دې چې په تېرو کلونو کې په دغه سکتور ډېره بودیجه مصرف شوې، خو اساسي کار نه دی شوی. حیف و افسوس است که با داشتن اینقدر آب سرشار در افغانستان ما هنوز هم برق وارداتی داریم و از امو هم درست استفاده نمیشه. شما میشه وضاحت بده لطف کنین که دلیلی پرچاویا با وجود داشتن منابع زیاد، مخصوصا توربینایی که در منطقه ترخیل است، آب که برقی که از بیرون وارد میشه، ما چرا اینقدر پرچاوی زیاد داشته؟ شما چه قسم ادعا میکنین و چی تو ادعا دارین که برای ما مردم افغانستان برق را میدهید؟ وقتی شما مافیا شدین و شما خودتان کارهای بندهای برق را با سگدگی مواجه میکنین به خاطر منافع شخصی جبه ها و قراردادها. از رهبرای جهادی، چپی، دموکراسی، وزرا، مقامات پارلمان که بل برق نمیپردازن، معاونین عینوخین طبق خود گزارش که اینا رسما منتشر کردن، چرا میتر از اینا قطع نمیشود؟ از آن که از افرادی که قد شده و به زور دوباره و فعال شده، چرا این پنهان میماند؟ خو افغان چارواکی ډاډ ورکوي چې په هیواد کې د برېښنا د ستونزې د اساسي حل لپاره هڅې کیږي او وایي چې تر راتلونکي 2013 کال پورې به د برېښنا ستونزه تر ډېره بریده حل شي. بخش سرمایه گذاری خصوصی برای بندهای آبی و بندهای و حتی تولید از برق از منابع داخلی کارهای عملی شروع شده که امروز یک بخش از او که در وزارت محترم معادن و پترولیم امضای اولین قرارداد بین غزنفر گروپ و بیات گروپ است که تولید برق داخلی از منابع داخلی ما از گاز شبرغان است. 500 کیلووولت از سرحد قنا اله اندخوی قرارداد شده الا اخیر سال 2018 تکمیل میشه. لین 220 کیلووولت بین شبرغان و مزار قرارداد شده الا اخیر 2018 تکمیل میشه. سبستیشن در اندخوی و شبرغان
قرارداد شده کار جریان داره الی اخیر 2018 تکمیل میشه. لین انتقال 500 کیلوولت از پل خمری الی کابل قرارداد شده الی اخیر 2018 تکمیل میشه. د ولسی جرګې غړیوای په کندهار کې د یو شمیر افغان سیاستوال لوري را بلل کېدونکو ناسته کې بعد د نظام د تخریب پر ځای له بحران څخه د وتلو اساسي لارې ولټول شي. د مالی وزارت مسؤلان وایي روان کال د فساد په اړه 136 شکایتونه عدلي او قضایي ادارو ته لیږلي. د مالی وزارت وایان وایي چې یاد شکایتونه د مالی وزارت له مختلفو ادارو شوي وو او د دې وزارت د تفتیش ادارې له لورې تر څېړنې وروسته عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارل شوي دي. بل پلو مسؤلان وایي چې د اقتصاد عالي شورا په دولتي بانکونو کې د اصلاحاتو رامنځته کولو لپاره د حکومتي بانکونو تګلاره تایید کړه. په داسې حال کې چې د افغانستان په ډیری ګمرکونو او د مالیې وزارت اړوندو ادارو کې د فساد په اړه شکایتونه ډیر شوي دي، د وزارت مسؤلان وایي چې د فساد پر ضد مبارزه چټکه کړې. د مالیې وزارت ویان چې د تیر یو کال په اړه راپور وړاندې کوو وویل چې په دې کال کې په مالیې وزارت کې د اصلاحاتو رامنځته کولو لپاره ډیرې هڅې کړي. مسؤلان وایي چې یوازې روان کال د فساد په اړه 106 شکایتونه ترلاسه کړي چې تر څېړنې وروسته یې عدلي او قضایي ادارو ته سپارلې دي. یو سلوش شپږ مورد موږ ته راغلي چې په دې کې تابان د شکایتونو او د دوسیو بررسی دا مسایل دا په مختلفو کچو دي، هم په مرکز کې ده هم په ولایتونو کې دي. ځینې موارد چې اسناد او جوړ لودو هغه د پلاټن څخه وروسته نتایج موږ ترلاسه کړ، هغه تابان د عدلي او قضایي ارګانونو سره شریک شوي. د مالیه وزارت مسولان هم درځوي چې په دې کال کې د تیرو کلونو په پرتله د عوایدو کچه لوړوالی ښیي او د ټاکل شوی هدف پوره کېدو ته د کال تر ختمېدو وړاندې رسیدلې دي. بل پلو د مالیه وزارت وایندوي چې په حکومتي بانکونو کې د اصلاحاتو رامنځته کولو لپاره هڅې چټکې کړي او په وروستیو کې د اقتصاد عالي شورا په دې بانکونو کې د اصلاحاتو رامنځته کولو لپاره د حکومتي بانکونو تګلاره تایید کړه. د ستراتیژي موخه دا ده تر څو موږ وکولای شو په دغه بانکونو کې لا اصلاحات رامنځته کړو، د شتمنیو د مدیریت په برخه کې کار وکړو، د ارتقاء ظرفیت په برخه کې کار وکړو او د خدماتونو په برخه کې چې څنګه موږ کولای شو خلکو ته لا نور خدماتونه وړاندې کړو. د مالی وزارت چارواکي داس محل د فساد پر ضد پر مبارزې او اصلاحاتو ټینګار کوي چې دا محل د افغانستان په ډیری ګمرکونو کې په لوړه کچه فساد روان دی او په وروستیو کې د ننګرهار له ګمرک څخه په ټولنیزو پاڼه کې داسې اسناد لاس په لاس شول چې د عوایدو یوه زیاته برخه یې په خپله د حکومتي چارواکو ترمنځ ویشل کیږي. بهرنی خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. رمک سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. د سعودي عربستان حکومت د پخواني پاچا عبدالله زوی چې درې اونۍ وړاندې تر نیول کېدو مخکې د ملي ګارد وزیرو د جوړجاړي د یوې معاملې له مخې خوشې کړی دی. سرچینو رسنیو ته ویلي شهزاده مطاب د دغه جوړجاړي له مخې منلې چې د دندې پر مهال پراخ فساد کړی او د خوشې کېدو بدل کې به حکومت ته تر یو میلیارد ډیر ډالر ورکوي. 15 کلن مطاب خپل پلار پاچا عبدالله تر ټولو ګران او نږدې کس او هغه مهال ورته د راتلونکي پاچا په سترګه کتل کېدل. د سعودي عربستان د اوسني پاچا سلمان لخوا د ده د زوی ولیعهد شهزاده محمد بن سلمان په مشرۍ د نومبر په 4مه د فساد پر ضد د یوې ادارې د جوړېدو تر اعلان وروسته لسګونه اوسني او پخواني وزیران او شهزادګان د فساد په تور ونیول شول. دا بوسنیا د کرواتانیو مخکینی مشر حق کې د ملګرو ملتونو د جنګي جرمونو نړیواله محکمه کې زهر وڅخل. پر الجاک د محاکمې بهیر کې تر هغې وروسته له زهرو ګوټ وکړ چې قاضي پرې په 2014 کال کې د لومړۍ محکمې لخوا د ډلهیزو وژنو له کبله د 60 کالو بند لګول شوې سزا تایید کړه. هغه له 5 نورو کسانو سره د پخواني یوګسلاویا د جګړې پر مهال په موستار ښار کې د سلګونو مسلمانانو پر وژنه تورن دی. د بوسنیا کرواتان او مسلمانان د 1993 او 1994 کال د جګړې پر مهال د سربانو پر خلاف ملګری ول خو وروسته په خپلو کې په جګړه کې کېوتل.
شمالی کوریا ادعا کوي چې د هواسنګ 15 پنوم د نوې بالستیک توغندي په ازموینې سره د متحده ایالاتونو ټوله خاوره د توغندیو تر پوښښ لاندې راوستې ده. پینګ یانګ دغه توغندی په سیمه ایز وخت نن سهار وختي ازمویلی چې د واشنگټن، توکیو او سیول په ګډون د بیلابیلو خواو له غبرګون سره مخامخ شوی دی. رپورټونه وایي دغه توغندی تر توغولو وروسته نږدې 15000 کیلومتره فضا ته پورته شوی او 350 دقیقې وروسته نږدې 1000 کیلومتره اخوا د جاپان اوبو کې پریوتی دی. شمالی کوریا له شاوخوا دوه میاشتنی ځنډ وروسته نوی بالستیک توغندی وازمایه. پینګ یانګ ادعا کوي چې هواسونګ 15 پنوم دغه توغندی د متحدو ایالتونو د خاورې هره برخه تر پوښښ لاندې راوستی شي. رپورټونه وایي دا توغندی پر سیمه ییز وخت د چهارشنبې سهار وختي له پینګ یانګ څخه په عمودي زاویه تر توغول کېدو وروسته نږدې 15000 کیلومتره فضا ته پورته شوی او 350 دقیقې وروسته نږدې 1000 کیلومتره هاخوا جاپان ته نږدې سمندر کې پریوتی. د پینګ یانګ اوسیدونکو د دغه توغندی د ازمیښت هرکلی کړی او دا یې ستره لاسته راوړنه بللې. خو د امریکا د متحدو ایالتونو ولسمشر ډونالد ټرمپ تر دغه ازمیښت وروسته سیمه کې د خپلو متحدو هیوادونو، جاپان او سویلي کوریا له مشرانو سره پر تلیفون خبرې کړې او هغوی ته یې د شمالي کوریا د ګواښونو پر وړاندې د ملاتړ د دوام ډاډ ورکړی. دغو مشرانو ټینګار کړی چې په خپلو کې باید د شمالي کوریا پر وړاندې همکاري او همغږي نوره هم پیاوړې کړي. د امریکا دفاع وزیر جیمز ماتیس د پینګ یانګ دغه ګام نړۍ ته ګواښ بللی او ویلي دي چې دا تر مخکینیو توغندیو لوړ توغول شوی دی. د سویلي کوریا پوځ هم د خپل شمالي ګاونډي د دغه ګام په خبرګون کې کوریا ټاپو وزمه کې د توغندیو د توغولو مانوري ترسره کړي. په دغو مانورو کې د سویلي کوریا هوایی او سمندري ځواکونو هم برخه اخیستې ده. بلخوا بیجنګ که څه هم د شمالي کوریا لخوا د توغندیو دغه نوی ازمې خندلی خو له ټولو خواوې د زغم پوښتنه کړې. د یمن ادن ښار کې چې د سعودي عربستان او نړیوالې ټولنې له ملاتړه د برخمن ولسمشر هادي منصور د حکومت لنډمهاله پلازمینه ده موټر بم چاودنه شوې ده. د رپورټونو له مخې د مالی وزارت مخې ته د چاودنې لسګونو کسانو ته مرګ شوب لاړولې ده. د هادي منصور حکومت د ایران له ملاتړه له برخمن شیعه حوثي ملیشې سره جنګیږي خو د دغه برید مسؤلیت داعش ډلې پر غاړه اخیستی. رسنیو د سیمه ییزو چارواکو لخلې لیکلي چې تر چاودنې وروسته سیمه کې د ډزو د تبادلې غږونه هم اورېدل شوي دي. او رسته خبر ده چې د انډونیزیا جاوا ټاپو کې د موسمي اورښتونو له کبله راوتلي سیلابونو او ځمک ښویدنې 19 کسان وژلي دي. د انډونیزیا طبیعي پیښو ته د رسیدګۍ ادارې پر خپل ټویټر لیکلي چې له شدید طوفان سره مل سیلاب زرګونه استوګنځي نړولي او ګڼو کلیو ته یې د تګ لارې تړلې دي. رپورټونه وایي د دغه سیلاب او طوفان له کبله جاوا ټاپو کې دوه هوایي ډګرونه هم تړل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د دغه هیواد په بالي ټاپو کې بیا د آتشفشان له کبله هوایي ډګر تړلی دی او زرګونه سیلانیان ایسار پاتې دي. ګران لیدونکو د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو علامه شه.